راتلون کی اتوار پورز باندی د پختون تحفظ مومنٹ چوتا پی ٹی ایم وای د هغه با احتجاجی لاریون وی ټول مسلمانان او تا زما چې څومره د قرآنی کریم رشتیا ویونکی او منونکی دی خو هغه چې اسی ټیم پاس کړي یاد وساتا قرآن چې چا منلی وي هغه د غیرت په ځای کې موجود وي داسې ډېر خلکو چې د قرآن نوم یې اخیسته هلو دا مرکز دی او دې نه قرآن خورېږي چې په پښتنو ګولۍ ورېدې ستا د ټول تنظیم مې پکې نماینده ونه لیده ته په پښتنو په مسلمانو خفه کېدی ته که جمهوریتو د کفر قانون نه موړ وې ته که د دې غلط رسومیاتو نه موړ وې تا به اعلان کړی و و نشته نو مسلمانانو چې چا دا قرآن موږ سره منلی دی او ویلی دی رتلون کې اتوار په ورځ دوه بجې به پېښور پریس کلب مخې ته په پېښور کې زمونږ احتجاجي جلسه وي امید دی چې ټول پښتانه او چې څوک هم د دې خلکو د دې ملک غلطو پالیسیانو نه تنګ دي او دغو خبرو نه تنګ دي چې دا ملک دې حکمران وران کړه دا حکمران یوازې د پښتون دشمن نه دی دا د خاورې دشمن دی دا د امریکې غلام دی د ټول اسلام و شرماو دا د امریکې قوانین دلته په خلکو باندې لاګو کوي دا هغوی دپاره لار هموارئ دا د مسلمان یوازې دشمن نه دی والله چې زمونږ حکمران طبقه د خاورې هم دشمنه ده دا خرڅوي سرو او نو چې چا قرآن منلی دی رتلونکي اتوار پورت سبا نه بل سبا دوه بجې به پېښور پریس کلب ته په پېښور کې چې زمونږ څومره ملګري دي ګیر چاپېره هغه به پېښور پریس کلب ته ځان رسوي او په نورو صوبو په علاقو کې ضلعو کې چې زمونږ کم ملګري دي هغه به خپلې ضلعې والی چې په کم ځای اعلان کړي هغه ځای ته به جمع کیږي خو دې مسجدو په جومات کې ناس خل به خامخا راځي لاس پورته کوي او کنه هلته خو هم نه وی راغلي